ادی ته دا پتو لګی دا چخپې را نه کټ کړه او هغه ته پتو و لګی دا چخپې ته عمر نه کټ کړه بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو دغه ادی خوا ته می بیا راغلو او د دې الحمدلله غ پریشونو شو ادی نه می خپ کټ کړه او دغه په الله پاک رضا و د الله مرضی بوا دره تو ورور اوس سنگ دادی و شکر دے خدا پریشان ہے وشو شکر دے خدا او گزارای کی او بھائی مونگا دا اڈی بھائی جان او دا شاید بھائی دے دے دغه باندې مرګرستیا پمرست باندې دے جگی ترا ورسیدو او بھائی دا غی پریشان وشو بھائی پرونو بس شکر دے وس خدا ادی تدا پتو لگی دا چخ پیرا نہ کٹ کلا او اگے تا پتو لگی دا چخ پے تے عمر نہ کٹ کلا دسی خبر کی گوری نو اوس ښه دغه تکلیف نه ښه ده مخکې ډېر تکلیف او ډېرې چیغې وي او ډېرې سورې وي او ډېر په یو غم کې مبتلا اوس ډېر اوس شکر دی اوس ښه ده مدره تو ورور ستاسو چې دا دومره لکه د دې په دې خپې کې دا چینجي وشو نو دا څه چلو لکه تاسو دې دې حد ته ولې را رسېده پیسې نه وي څه پیسې نه موږ ډېر کمزوري وو موږ سره مخکې ډېر علاج هم د دې کړی د دې ډېر مرضونه وو د دې د زړه مرض وو د دې د دغه وو د شوګر وو د دې بار پریشر وو سلور پیری مونږ په خبر ته دار اوړی د مخ کې بای کمپلیس تم راوړل هټه باد تم راوړی دا الټرا ته ډاکټرانو دا ویل بای د دې شوګر سیوا دې شوګر چې کله کم شو دې دا ډړه اپریشن به وکړو دا غینه بعد بیا وته دا سی د غراله د خپې کې وای د شوګر نه خپورانه شو بیا مو ته ملګری ترالو په ته ملګری کې نه الله سره دې داخلو بیا راته ویل دا په خبر ته وسه په خبر ته زموږ دا وړو وس نه وو مونږ پیسې نه و مونږ بیا ته کوړته وړاله کور کې هم ویوړل بیا اډی بھائی جان سے الله خو کې خبر شو هغه راغی بھائی هغه زمو سره ډیر غت تر ټا داون وکړو دا هغه پمراست دی چې تر دلته بیا شاید بھائی پمراست بھائی هغه د درې مورز زمو سره دلته ولاړ دی او زمو سره دغه کوي نو الله دې هغه له جنتونو کې زمو خنور ته وس نه کیږي دا واګانی پکو هغه زمو سره ډیر غټ امداد وکړو ډیر غټ دغه ټول کار مار دلته بیا هغه مولا وکړو الله دې تاسو مخلری الله دې تاسو او زموږ ټولو کتونکو جنتونه نصیب کی دره تو استا چې کله ډی بای جان پروګرام کو ستا پکې خپل نمبر ویلو تا ته چا پیسې رولې غړې چار سره به تو کړ ما سره ډیر خلک را به ته کوي سعودي والا نه خلاص کسان را به ته کوي درو نه شو ویلې په الله دې آباد لري وې موږ روپې درلې ګور روپې درلې ګو لا وس پورې چان درې یو کس را لېګلې وې هغه آل ته مې چې ما به نه ورا وړې را لېګلې وې ولې چې ما روپې په بینګ درولې غلې شرنگل کی یو بی ایل بینک دے پاگے باندھی لاڑا مال تھا نا میں دیر تلاڑ سے جمعہ عزت تھے ملگر کی بار تھے ملگر نہ میں یار آوانا رالم داغا تھا پہ خبر کے درے تھلور بینک دلتا یو بی ایل بینک باندھ رہا لے گل رالم آگے یو ایل دلتا چکرے چھ نہیں دھیرا گلی بیا نور بینگون تھم لاڑم نور بینگون کھیم ویلا یار نہیں دھیرا گلی آگا ٹوکن میں وہ سب بجیب کے پروت دے تو سعودی طرف وہ کھڑے داغا رہا تھا سر آتا نہ دے میلا شوی دا وہ پوری دا اوس دا قدرمون اکثر مونږ په دې میډیا باندې اورو دا ډیر خلک دا وایي چې په کاردار چې خلک د فیملی نمبر ورکی کنه زه همیشه دغه مخالفت وکم لکه ما ته ټیک نه ښکاري ځکه دا اوس دا رول مې دی دا د دې ډیر نم چرته درې سلور غنټې مخکې کلی دی پاترا علاقہ ښه نو دوی التوس دی خو نه دی په ویسټرن یونین پیږي نه په ریا پیږي نه په بینک پیږي دی دا غریب خو پیسې نه پیږي او د مونږ ته په دې درې ورځو کې مختلف کیسې وکړي وي دلته یو چا ورته 5000 روپۍ را لېږلې وي نو څو بینکونه مې ورپسې وکتل خو هغه نه وي بیا به خلک راته رینګو کې وایي چې دا 1000 روپۍ داخلې که نو مونږ تا ته به 1000 روپۍ مېلو شي داسې وایي درته ښه نو اوس قسمه قسم خبرې بي فرض که دله پیسې دې پیسو پسې بینکونو ته ځي راځي که نه نو د دادی خو ډېره سخته ده تا خدمت غواړي نو ته به یا بینک ته ځي یا به دادی خیال ساتي په دغه وجه باندې زه وایم چې یاره الله پاک دې مونږ له دومره وسو توفیق راکړي چې مونږ د دې سره ودرېږو او خیر ځکه چې دا د دې د زمونږ مدې ده په مونږ ګرانه ده خو لکه کم چې هغه خدمت نه به دی کې یا به د دې کور والا کې دا دې ما سره بل زوی ولاړ دی ته وایې کنه اوس سلک ډېر زړه ته تسلی مېلو شو جی ها ډېره مېلو شو جی جی بالکل بس مونږ خو نور څه د ویلو نه دي او صرف دومره به کوو چې ساسو شکریا به ادا کوو تاسو په دواګانې کوو خاص تر کې ډی بای جان ده ټیک ده مونږ ته خو نه دا ځای نه معلوم وو نه راته څه پیسې مونږ خو انپړه خلک یو د هیڅ نه یو خبر خو د هغه ځای کې نه هغه راویستلو دلته کې راورسولو دلته کې راسه تاسو میلاو شو تاسو چې کوم د زموږ مرسته وکړه مدد مو کو حتی دا چې اپریشن وشو
اپریشن زمون کامیاب شو وز دچې صرف ډاکټر انتظار دی کیدې شي ډاکټر امنن رسخت کی وم لګي جی ہاں نو موږ چې کوم دنو چا چې موږ سمرسته کړل څوک موږ ورو ټول چې کوم دنو موږ چې کوم دنو دواګان کې یاد لرو ټیک ده او نور چې زموږ څه وس نشته دی چې موږ څه دا وای دغه دواګان غوړه دی روره دغه زمون کتون کې زمو من د خويند روريان دی د دواګان اوګو تګی دی نو الله دې زموږ استاد په حال باندې رحم وکړي قدر منو دا ادي الحمدلله اپریشن شو دا چې کوم روم دی پرایویټ روم دی خبرته اي سي ورته لګېدلې دی دا یو شو نن به ان شاء الله تعالی ډاکټر صاحب راشي دی به رخصت کی دی به کور ته روان شي هغه چې د کور کې می دوايان دي هغه مرته مونږ رینج کو د ګاډي کې کوم خرچه ده هغه به مرته وشي او ان شاء الله تعالی بیا به کوشش کو چې د لس ورځې پس راځي نو بیا ورته مونږ ځان وزګار کو کوم نو بل څوک به مرته دلته کینولي دي سره مونږ تړلو وي او دا دعا به در رب نه کو چې هر مؤمن مسلمان هغه د اسپیټال د مونږ تړلو نو ساتي ځکه اسپیټال کې ډیره زیاته ګرانه ده ګرانه ده او چې یو غریبی شي نو بیا ډیره ګرانه شي زبا د دې خپل وطن هر یو اسپیټال والا ته هر یو ډاکټر ته هر یو نرس ته هر یو وردلی ته هر یو وارد بای ته هغه ته به دا خواست وکم چې تاسو له کله داسې قسم له خلک راشي چې هغه غریبان هم وي لاچار هم وي او هغه ته زین هم نه معلوم دې خلکو سره ډیره گزاره کوي خیر دی لګي لګي پیسې ورته د الله د رضا لپاره پرې دی ځکه چې دی د دې خلکو بل لارني دغه دعا د دې په لاسو کې ده نو الله دیو کې چې د دې خلکو په دعاګانو کې مونږ تاسو ټول شامل شو